سلامانا گرام کتوں کوئی لگا دو جوڑا و رو خوشان بیاس نام را غنیم کچھ لگ پپور سی سی کے بیٹ او کیا مام پیدا کہ انگریزی شاید دی بیا نو پپا چکی پپور سی سی کے میکی دس بانانا پروگرام در را دوئی پرنسپل صاحب او دو نور ملګرو خوان باخو ا رباب هم درته بجاو هغه کنداري پر میوزیک خوان واستي سپین ژغی کنداری وای پر میوزیک خوان واستي واستي چې پروګرام ختم سو ویل خدایه دا داسې را یو څه عمر نور هم په ناروای کې راځي ماشاءالله ډېر ځوانان یاست دونې تم سره ناست یاست ای کامبو نظر واخلئ ایا وچه سي سګريټ کاوي ملا ورته له ور نشه مې شو تا د پیرون ورس کې دا ونه ول ول د پیرون د دغه ټوله په سر په د سا حواله کا خر وو نو وته ای ته ش سبا ون غو چې پر مخ مطلب ش زیری وطن ته راغی د مور او پلار د وطن خدمت وکړي خدای دې وکړي تی ګرد کپټانان سی تی ګرد مطلب د مستقبل ښه ښه سړیان بیا یې د کاکړ وزیر اعظم چم نه وکړي دلته پریان نه راته مې ټیوی والے تو بولا ہے ٹیوی کتنا گئے بولا ہے 20,000 اور اس کا فائدہ کیا مطلب کوالٹی کیا دکاندار نے بولا جب بجلی گیا خود بند ہو جائے پتا نے بولا پے کر دو وہ ماسٹر بنے جو ماسٹر بنے آپ سو ایک کون سی کھلاڑی ہے روز کے لیے انڈیا کے لیے کھیلتا ہے اور شام کے لیے پاکستان کے لیے ایک بچہ کھڑا ہو جائے اس نے بولا سنیا مرزا تو بولو تو وقت پہنچا نہیں ایسا آئیو کپٹن را روان دی یہ کپٹن خر وفات و تلی دیا تو پکڑ کے دوی چوکی نوبل وار خرا را روان دی تخری بیا په غاړه کې آئی پټا د پټا د یو پونځه کې پاتې سوی نو آی سړی ناراض او یې شروع را خرا کې پټا لا په مخه ولا کې ټن پټا وراله وای ولته پار ځای کې شپې ته راوای شي دته یې نه وای هغه خو د سړې تپا وتلی وو نو مېلمه ورغلی مېلمه سي ورغلی دی وروره د مېلمه سه یې دلته اوار کړی چې شپه سوې ده یوه ښځه راپورته سوې ده چې مطلب یو سرکل مچلول او بیا به مېلمه پروت دی سبا به بیا کول زه به د مېلمه په بدنۍ کې اوبه وڅښه معلوم به سي ویښ کوی کبېدم هغه سره ښه غرغړای کې وخت مېلمه شاف نه کاوه ایلا لایبل را پرته سوال په خدای قسم مینه اکرې و دونه دونه زوال چم بیا هغه د پښتنو خبینه څو یو د خلکو را سلوي او په سلورو ماینو خنای نه رسول نو په دغه څه په ورسول وطن دمڑو قدر کمانی نا
I'm gonna make you mine.